Assalamu alaikum dear students. नन बमुंगा को exercise 4.2 په 4.2 کې question number 1 and 2 په question number 1 کې evaluate the following when a is equal to 3 b is equal to -1 c is equal to 2 دغه به مونږ څه کوو چې question کې کله مونږ ته a b راکړي لکه مطلب فار ایگزامپل دلته a راکړي د a په ځای باندې زه 3 ویلیو پټ کوم چې چېرته b وي هغه به زه -1 پټ کوم چې چېرته c وي هلته به زه 2 پټ کوم اوس لکه اولني کې ماته راکړي دي اولنی کوېسچن چې کوم دی کې ماته راکړی دی 5a - 10 نو ګوره زه a په ځای باندې به زه کومه ویلیو پټ کوم د a په ځای باندې به زه 3 پټ کوم نو دا به ولیکم 5 × 3 - 10 دا به شي 3 5 15 - 10 نو دا به څو شي ما سره دا به شي ما سره 5 مونږ انسر څومره شو 5 شو صحیح شو دلته دا اکویلیټي لګوئ ټیک شو ها اوس دا نه کوېسچن نمبر 2 دې کې د ما سره 3b + 5c ها اوس ګوره د 3 په ځای د 3 په ځای 3 به په خپل ځای شي د b په ځای به کومه ویلیو پټ کوم د b په ځای به پټ کوم -1 پلس د 5 به په خپل ځای شي د c په ځای به کومه ویلیو پټ کوم 2 شو دا به شي ما سره 3 1 زار -3 پلس 2 5 زار 10 دا به څو شي ما سره دا چې کله د 10 نه چې زه 3 ماینس کوم نو څومره به شي دا به شي ما سره 7 نو 7 زموږ انسر شو ها اوس دا وګورئ پارت نمبر 3 سالوشن دی ما سره 2a - 3b + 2c دا به څه شي ما سره 2 په خپل ځای شو د a په ځای باندې به ویلیو پټ کوم د a په ځای باندې به پټ کوم هغه 3 دا 3 به په خپل ځای شي د b په ځای به پټ کوم ویلیو -1 2 په خپل ځای د c په ځای به پټ کوم ویلیو 2 نو دا به شي ما 2 3 زار 6 ماینس نه پلس چې ماینس انټو ماینس دا به شي پلس 3 1 زار 3 2 2 زار 4 نو دا چې زه پلس کوم 4 پلس 6 پلس 4 دا به شي 10 10 پلس 3 دا به شي ما سره 13 دا زموږ انسر شو Question number 2 evaluate the following for x solution this is 7 - 3xy 7 په خپل ځای شو -3 په خپل ځای دی x په ځای به کومه ویلیو پټ کوم -5 y په ځای به کومه ویلیو پټ کوم دا به شي ما سره 2 به شي 7 دا به شي ګوره ماینس انټو ماینس دا به شي پلس 2 5 زار 10 10 3 زار 30 دا به شي ما سره 37 دا انسر ها اوس ګوره کوېسچن نمبر 2 کې پارت 2 نو دا دی ما سره x² + xy + y² x په ځای به ویلیو زه پټ کوم -5 سکویر پلس x په ځای به بیا زه پټ کوم -5 او د y په ځای باندې به ویلیو زه پټ کوم 2 پلس دا به پټ کوم 2 سکویر دا به شي ګوره 5 5 زار 25 پلس 25 ځکه چې ګوره -5 ملټیپلای بای -5 ګوره ماینس انټو ماینس دا به څه شي ما سره پلس 5 5 زار 25 دا به داسې ما سره پلس راځي ښه اکثر ماشومان داسې کوي که نه چې هغه دا 2 د 5 سره ملټیپلای کړي چې 2 5 زار 10 نو دلته 10 ولیکو نو هغې په وجه سره د دې ټول کوېسچن غلط شي اوس ګوره پلس ملټیپلای بای ماینس نو دا به شي ما سره ماینس دا به شي 2 5 زار 10 دا به شي ما سره 2 2 زار 4 اوس ګوره دا دواړه اول پلس کړه دا به شي ما سره 29 دا به شي ما سره څومره 29 - 10 دا ته ماینس کړه دا به څه شي ما سره دا به شي ما سره 19 ها اوس پارت نمبر 3 دا دی ما سره 3x² - 4y² دا به شي ما سره x په ځای باندې به زه پټ کوم x په ځای باندې هغه ویلیو -5 او دا دی ما سره هول سکویر 4 y په ځای باندې به پټ کوم زه 2 سکویر دا به شي ما سره 3 5 زار -15 سکویر ماینس دا به شي ما سره 2 4 زار 8 سکویر 15 زار 225 دا به شي ما سره
دې نه به راشي 1 او دا به شي ما سره 20 دا 12 نه 6 شي 161 دا ستاسو انسر. دې تاسو بس سکرین شاټ د بورډ نه واخلئ کوم دا اوس تاسو کمپلیټ کوېسچن نمبر 1 and 2 4.2 نه 4.2 کې کوېسچن نمبر 3 and 4 کوو صحیح شو. نو هماغه شان چې هغې کې څنګه موږ ته A B C ویلیو راکړی دې کې موږ ته راکړی د ویلیو ما سره راکړی ده K is equal to -2 L is equal to 3 M is equal to 4. نو ګوره دې کوېسچن کې ګوره دلته K ده نو د K په ځای به زه کومه ویلیو پوټ کوم -2 L دی د L په ځای به زه 3 پوټ کوم د M په ځای به زه څه پوټ کوم 4 بس صرف ویلیو پوټنګ دی او بیا لږ شانتې سمپلیفای کول دی. نو ګوره دا کوېسچن سلوشن دا به شي ما سره K سکویر انټو 2L - 3M د K سکویر په ځای به زه کومه ویلیو پوټ کوم دا به زه پوټ کوم -2 سکویر ګوره 2 په خپل ځای د L په ځای به زه بیا ویلیو پوټ کوم دا 3 -3 د M په ځای به زه ویلیو پوټ کوم 4. ښه اوس دا نه دی دا به شي ما سره 2 2 زار 4 2 2 زار پلس 4 ماینس دا به شي 2 3 زار 6 ماینس 3 4 زار 12 دا به څه شي ما سره 4 دا به شي ما سره دا چې کله دا ته ماینس کړو نو دا به څه شي ما سره ماینس 6 دا به څه شي ما سره 4 چې 24 ماینس 24 به شي. اوس دا ګوره دلته به د M په ځای باندې 4 پوټ کوم د L په ځای باندې به 3 پوټ کوم د K په ځای باندې به -2 پوټ کوم. سلوشن به شي ما سره 5M دا به شي ما سره K سکویر پلس L سکویر دا به شي ما سره 5M په ځای باندې به کومه ویلیو شي ما سره به شي ما سره 4 سکویر روټ K په ځای به زه ویلیو پوټ کوم -2 سکویر پلس د L په ځای باندې به پوټ کوم 3 square 4 5 are 20 square دا به شي ما سره 2 2 are 4 plus 3 3 are 9 دا به شي ما سره 20 دا به شي ما سره square root دا به شي ما سره 13 دا ستاسو required answer دی. دا ګوره دی کې solution دا ګورئ دا به شي ما سره K plus L plus M divided by K square plus L square plus M square. ګوره د K په ځای باندې زه کومه ویلیو پوټ کوم -2 K په ځای باندې کوم -2 پلس L په ځای به زه پوټ کوم 3 پلس د M په ځای به پوټ کوم 4 K په ځای باندې بیا -2 سکویر پلس L په ځای باندې به 3 سکویر پلس M په ځای باندې به 4 سکویر دا به شي ما سره -2 پلس دا به شي ما سره 7 3 plus 4 دا به شي 7 دا به شي 2 2 are 4 3 3 are 9 4 4 are 16 دا به څه شي ما سره دا به شي ما سره 5 divide by دا به شي ما سره 4 plus 9 مطلب 9 plus 16 دا به شي ما سره ټوټل دا به شي ما سره 29 16 plus 9 16 plus 9 26 25 دا به شي ما سره 29 دا به سره انسر شي. دا کوېسچن چې کوم دی کوېسچن نمبر 4 چې کوم دی دا دی ما سره دوه پارټس کې دی مطلب ګوره د A ویلیو به زه یو ځل پوټ کوم 1/2 بل ځل به پوټ کوم -1/2 اول زه ویلیو پوټ کوم فار A is equal to 1/2 اول د 1/2 دپاره دا کوېسچن دی ما سره A plus 1 دا به شي ما سره 4A سکویر پلس 1 اول ګوره دا کوېسچن دی دا به زه لږ داسې ولیکم ځان دپاره اکثر سټوډنټان دي کې دوکه خوري ګوره دا نه دی دا به زه داسې ولیکم چې A plus 1 د دې ډیوایډ نه به زه دا ډیوایډ جوړ کړم دا ډیوایډ دا به شي ما سره 4A سکویر پلس 1 ښه اوس ګوره د A په ځای باندې به کومه ویلیو پوټ کوم د A په ځای به زه پوټ کوم 1/2 plus 1 divided by 4 د A square په ځای به زه ویلیو پوټ کوم 1/2 square plus 1 ها دا چې کوم دی ګوره د دې دواړو به زه LCM اخلم د دې لاندې 1 شته د دې د دې LCM شو ما سره 2 نو چې د LCM 2 شو نو د 2 سره زه څه منټیپلای کوم چې 2 ته راشي نو 2 سره به زه 1 منټیپلای کوم چې 2 ته راشي نو 2 1 are 2
دا خالي ځای مې پرېښو، په دې خالي ځای کې به دا برنی 1 ولیکم، دا مې ولیکلو 1 پلس په خپل ځای د 1 سره زه څه منټیپلای کوم چې 2 ترې راشي، نو دا به شي ما سره 2. دا مې منټیپلای کړه او دا خالي ځای مې چې پرېښو په دې ځای کې دا برنی 1 ولیکه. دا وشو. دا به شي ډیوایډ بای 4 په خپل ځای د دې په ځای باندې دا سکویر په اوپن کړه، دا سکویر په 1 باندې هم دی نو دا به شي 1 او لاندې په 2 باندې نو دا به شي ما سره 2 2 زار 4 پلس 1. ها دا وګوره دا به شي 1 1 زار 1 پلس 2 ډیوایډ بای 2 ډیوایډ بای دا 4 به کینسل شي، ما سره به څه پاتې شي 1 پلس 1 به پاتې شي. نو چې دا پاتې شي ګوره دا پلس کوم دا به شي 3 ډیوایډ بای 2 ډیوایډ بای دا به شي ما سره صرف او صرف 2 د دې لاندې 1 شته، دا به شي 3 ډیوایډ بای 2 د دې ډیوایډ نه به څه جوړ کړم منټیپلای، نو دا انسه به الټه شي، دا به شي 1 ډیوایډ بای 2. اوس برنی سره منټیپلای کړه نو دا به شي ما سره 3 3 1 زار 3 2 2 زار 4 دا ستاسو انسر. اوس به زه دا حل کوم، همدا سیم کوېسچن به حل کوم د ماینس 1 بای 2 دپاره for a is equal to minus 1 by 2. کوېسچن دغه دی، همدغه کوېسچن به زه په دې فارم کې ورته ولیکم، دا به شي ما سره a plus 1 divide by 4a square plus 1. نو چې دا شو اوس ګوره بیا د a په ځای باندې کوم ویلي پوټ کوه minus 1 by 2 د a په ځای به زه پوټ کوه minus 1 by 2 plus 1 divide by 4a په ځای به زه پوټ کوه minus 1 by 2 کا square plus 1. نو دا نه دا به شي ما سره minus 1 by 2 plus 1 divide by د سکویر په دې باندې اوپن کا 4 په خپل ځای راشي کو د سکویر په 1 باندې راغلو نو دا به شي ما سره 1 په 2 باندې راغلو نو دا به شي ما سره 4 پلس 1. اوس دا ماینس چېرته لاړو، دا ماینس به دې ما سره پلس شي ځکه چې 1 by 2 1 by 2 دا 2 ځل منټیپلای شو نو ماینس انټو ماینس دا به شي ما سره پلس. دا چې کوم دی دا یو کوېسچن دې لاندې 1 شته، اوس د دې به زه LCM اخلم، نو چې LCM اخلم ګوره دا به داسې شي دې به شي ما سره 2 LCM شو، نو د 2 سره زه څه منټیپلای کوم چې 2 ترې راشي نو 1 دا ځای مې خالي پرېښو پلس په خپل ځای د 1 سره زه څه منټیپلای کوم چې 2 ترې راشي نو 2 دا ځای ما خالي پرېښو، دې خالي ځای کې دا برنی -1 ولیکه، دې خالي ځای کې برنی 1 ولیکه ډیوایډ دا 4 کینسل شو نو 1 پلس 1 دا اوس -1 پلس 2 1 زار 2 ډیوایډ بای 2 divide by 2 1 plus 1 دا به شي ما سره 2. نو دا به شي -1 plus 2 نو دا به شي ما سره 1 by 2 divide by 2 دا دې لاندې 1 زه لیکلی شم. د دې ډیوایډ نه زه منټیپلای جوړوم، دا به شي ما سره د دې ډیوایډ نه زه منټیپلای جوړوم، دا لږ وګورئ منټیپلای مې ته جوړ کړو دا به بره لاړ شي او دا به لاندې راشي، دا به شي ما سره 1 by 2. کټینګ پکې نه کېږي نو 1 1 سره منټیپلای کړه 1 1 زار 1 2 2 زار 4 دا اوس تاسو ریکوایرډ انسر. دا اوس تاسو کوېسچن نمبر 3 او 4 د دې نو باسئ سکرین شاټ انشاءالله پر روان لیکچر کې مونږ کوېسچن نمبر 5 ډسکس کوو. کا زندگی